بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. أفضل صلواتك بأدل معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. ألف لام را، ألف أعلى، لام لوامع أورا رشد او لوامع جمع بلامعتن دا لامع وي illuminating light چه illuminate کی گی indicator آلا لوامع درشد کتاب دازی مشان کتاب دے احکمت آیاتو چه مضبوط شوی دی آیتون دی یعنی دی آیتون مضبوط تی معنی دارا چه حصو پدے کی چینج و تبدیلی راستے نشی کنی پورا سوال دا سوکالو شو خلق لگیا رہے چلے دیکھ قرآن کیسے چینج رہا ہونی تو امکان نشی کرے دارا یہ مسئلہ ہو شو تو دنیا اور رہا دستا صحیح دارا قرآن معجزہ دا دارا قرآن معجزہ دا افغانستان اور رہا دستا کسان کیسے پلے خانا ہاں بس قرآن دا وجہ خانا یہ ماں اوگوی دیتا چکتا مسلمان دیرم بے غیرت جی پا قرآن پا خدای پیغمبر بانے کمپرومائز میں کئی صحیح ریلیجیس سینٹیمنٹس کو ڈیر اساسی شیئر ہے یعنی دے وجہ خود ٹول دنیا پر مہذب یعنی ضابطوں کی دا ضابطہ دا چی ناٹ ٹو ہارم دی ریلیجیس سینٹیمنٹس آف اینی باڈی ذکر او سر ریلیجن چلے چاہ ہر سنگ دے خدا اگر ریلیجن دا پہ عقیدہ دا چی دا پہ ذہن جوڑ شوئے دے کہ آگا ہارم کے آگا مرگ تا تیار دے پہ صحیح دا کتاب دا کتاب عظیم شان دے احکمت آیاتو مضبوط کرے شوے دے آیاتن دے یو مانا ہے دادا ادویا مانا کہ احکمت آیاتو صاحب مدہ تدا ور کو لاؤر شو من گرمی دے جزاک اللہ احکمت آیاتو چد حکمت دکشویر آیاتون دے ندی بانے منگا اوے چد دریز آیا قرآن کریم کی دیز آئے اوے چد دی ٹول آیاتون دے حکمت دک دی یعنی محکم دی بلز آئے اوے چد کتاب متشابہ دے بلز آئے اوے چد بازے متشابہ دی بازے محکم دی نمونگ ادری وارو تابیلو کے چد دیکھے کنٹرڈکشن نشتا ثم فصلت ابیا تفصیل بیان کرشو دے ملدن جانب حکیم دا خدائن چی حکمت والا دے خبیر خبردار دے نوز دے بلا مسئلہ دا اہما چی اللہ تعالیٰ وی دے دی کتاب آیتون دے حکمت دک دی دا خوی یو خبر شو ورپسے ہوئے ثم فصلت دیکھو گو را السیف اللہ خانہ عربی کی یو لفظ دے واو احکمت آیاته وفصلت مداغی معنی بداوا چرا دے قرآن آیاتونا دا حکمتو ڈک دی او تفصیل پک بیان شوئے دے مدابا دے آیاتونا دا قرآن دو صفتو یوزائے دو صفتو یوزائے یودا چرا حکمت ڈک دے دن دا چرا تفصیل پکے دے کلا کل لفظ واو ہے لے لفظ سوئے لے وفصلت تلتا واو ندے تلتا رے ثمہ ثم فصلت دا ثم پختو کی معنی کی گی بیا انگریزی کی دن تی ایچ اے ای این اللہ تعالیٰ سوئے چی احکمت آیاتو دا دے قرآن آیتنا دا حکمت دا کرے شوئے دے ثم فصلت اب بیا یہ تفصیل بیان شوئے دے دا بیا دے پا گورا دا بیا دا لفظ دے دا میں اس کی فاصلہ گواری دا سپریشن گواری دا جدہ والے گواری دا سو گواری جدہ والے گواری دے وجہ ثم گواری نوز پتہ ہو لگی دا چی دا تفصیل دا قرآن نا علاوہ سبل شئے دے سپریشن ہوئی دا دے قرآن آیتون دا حکمت ڈکتی او بیا دا دے آیتون تفصیل بیان شئے دے نو تفصیل چرتا بلزا بیان شئے دے تفصیل چرتا بلزا بیان شئے دے نوز دا تفصیل کمزا بیان شئے دے نو دے پارا بزوز دا قرآن نا بتا پوست کرو سورہ نحل
آیت نمبر سلور سلویر بلکہ دری سلویر سلور سلویر دارا ہوگا وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ أَنذِرَ غَلِمُنگ مخکستانا إِلَّا رِجَالًا مگر انسانان نارینا پیغمبر پولیس دوباری آیت نمبر دری سلویر دری سلویر اور سلور سلویر وَمَا أَرْسَلْنَا أَنذِرَ غَلِمُنگ مخکستانا إِلَّا رِجَالًا مگر انسانان نارینا په حیث د پیغمبر نو دی وګوره مشرکین مکه اعتراض وکړ چې دا محمد څنګه پیغمبر کې دی شي صلی الله علیه وسلم مونږ چرته د انسان د پیغمبره خبره تاریخ کې اوریدل نه ده الله تعالی دا خبر ځان دی دروغ وایي دی خطه خبر دی دی خپ خبر دستان اور وانے ٹول تاریخ دے دین رکھتے کہ خدا پیغمبر لے گئے نہ غیر انسان دے چلتے فرشتہ پیغمبر نہ لے گئے جن پیغمبر نہ لے گئے پتہ ہو لگے دا خود یہ سے زدہ دست مجھے سڑے کے لفظ واخلی بیا دے گراؤنڈ فیکٹس نے انکار کی کہیں کہ نہ کہیں ہاں بیا دروازے خور و خانہ نو ٹول دنیا وینی تے وے داش پڑا داشی ماشاں اجی مت یاد صحیح زکه کې د خپل انکار هغه ماخام سره او تیرې سره تړلې کړه صحیح د ایګو تړلې هلته یې سمفات تړلې هلته نو ته اوس وایي چې کله حقایق مې تسلیم کړو خو زما موقف کمزورې شو نو بس دوی اوس د پیغمبر علیه السلام د پیغمبرانه به انکار کو وی انسان پیغمبر کې دی نه شي دې نه وعده چېرته راغلی نه دی الله تعالی دا دروغ وایي پته ولګېد او دویمه خبره الله تعالی داسې ما ارسلنا من قبلک الا انسان رکه بیا بدا تصور پیدا کیدو چې ګینه شدم چې پیغمبر راغلی دا شدم راغلی الا رجالا نارینه راغلی دي انسان نارینه رجال وای انسان نارینه تا څه ته وای انسان نارینه خر نارینه ته څوک رجل نه وای سړی ورته وای ته وای ورته سړی ته وای انسان تا صحیح وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ أَنذِرَ غَلِمُنگَ مخکستانہ إِلَّا رِجَالًا مگر نارینا نو سیو خبر خدا چې الله تعالی انسان ته پیغمبر را لګا دولی کې چې انسان ته پیغمبر را لګل دي انسان را لګل دي چې دا لدر پر نمونه شي ماډل وي سبې ماډل به نو ماډل خو انسان د پر انسان کې دي صحیح شو اس کے یو یو بزنس والا اگر خرسائی موٹر ہے اور ماڈل ریٹر کو جوڑے نہ اگر موٹر دے پارا ماڈل ہونے سے کہہ دے خبر دیں کہ رالو یعنی چھ موٹر ہے سب دے بھی آپ موٹر ماڈل رد رہی کرتا دا یو خبر دویم خبر چھ اللہ تعالیٰ ہوئی ناری ندی نہ ناری ندی دی وجہ چھ دے دو اکسٹرا ایکسپوجر کے دیشی دا خود اکسٹرا ایکسپوجر دانا روا دے دا خود ایکسٹریم ایکسپوجر دانا روا دے دا غیر پارا خو پردہ لازمی دا او ہر چی ناری نہ دے دا بانے دا پردی دا پا مندہ کو نشتا کشتا پہ نو دیم خلکو تا فریکوینٹ اپروچ کو لشی اخلکو تم فریکوینٹ اپروچ کو لشی خود تا خسڑے فریکوینٹ اپروچ نشی کو لے صحیح دے او نخدا عام خلکو تا خدا چا خدا نغم عام نارینو تا فریکوینٹ اپروچ نشه ما چا خدا ہوئے نو بس دیا کوالیٹیز بیا ساتھی چا خدا خدا نغم نارینو تا فریکوینٹ اپروچ نشه کولی داغی فطری حیات داغی پلا رکی رکاوٹ نو رجی وجہ اللہ تعالیٰ سوکر اولی نارینو او درے مدا چا اس کلا میسج ورکے نو تکالیف برازی نو اللہ تعالیٰ نگواڑی چا شدر تکالیف ورم خامکش در اصلا دی پارا پروٹیکشن ہم دی وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا أَنذِرَ غَلِمُنگ مخکستانہ مگر انسانان نارینا نوحی الیہم کنا نوحی الیہم مون بدوی توحی کولا نو پیغمبر وحی دیتا چیغا توحی کی دیش پیغمبر سے توحی نور خواہ انسانی نور خواہ سی انسانی خوب از دقا کوالیٹی سی چیغا اللہ طرف نے گائیڈ کی وحی ورکا کی کنا نوحی الیہم اس اللہ تعالیٰ فرمائی چی دے خود حقائق انہیں انکار کئی
دتنه انکار کوي د ګراوند فیکس نه انکار کوي نو د ګراوند فیکس نه چې څوک انکار کوي نو څه خو اپوننت دی ته څه اپوننت دی هغه ستا اپوننت دی ته په خبره نشي تسلیم وله خو هغه ته یو درمګر دی چې دا لپ لاین نه تاسو کوي چې دا رول ده کښ پده دا اوس کولی ماښام ده که دا ښکلې ورځ ده نو دې وجه الله تعالی وایي چې تپوس به هم بیا د عام بیا وقف نه کوي فاسألو اهل الذکر پس تپوسو کئی دا دانشورانو نا دا پوحانو خلقو نا اهل الذکر چاہتا ہوئی دانشور پوحان خلق دا فیلد دانشور نو دا ہر فیلد مسئلی تپوس با دا اغا فیلد دانشور نکے صحیح اس دا انجینئر نے تپوس با دا سیف اللہ خان نکے خوکہ سر بھی خوبی گی نو بے پر سیف اللہ خان نا تپوس نکے ذکر دے دا میڈیکل دا فیلد دانشور ندے دے دا انجینئر نے دا فیلد دانشور دے خبر دے انکرال دیو جی اللہ تعالیٰ اہل الذکر ہوئے ذکر وہی پوہ ہے تھا اس پوہ سے ڈیپینڈ کئی چکم فیلڈ دے پوہ ڈیپینڈ کئی چکس فیلڈ دے فَسْأَلُوا آلَ الذِّكْرِ تَپُوزُكَئِ آلَ الذِّكْرِ دَدَانِشْ مَنْدُ خَلْقُنَائِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ کہ تاسو نہ پوئے گئی بِالْبَيِّنَاتِ وَالزُّبُرِ اس دے بِالْبَيِّنَاتِ وَالزُّبُرِ دو دے تعلق یا دا ارسلنا سر دے یا دا ذکر سر دے نو کدھا ارسلنا سر دے نو مانا ہے دادا چے مون لے کرے دے مخکستان پیغمبران نارینا بِالْبَيِّنَاتِ بِالْبَيِّنَاتِ واضح احکام سرا بینات مانا واضح احکام سرا وَالزُّبُرِ اَلِكَلِ كِتَابُنُ سرا زبر مانا لکلی کتابونه چې پیغمبران مې لیکلي دي واضح احکام ورکړي دي چې علامه لیکلي کتاب ورکړي دي دا یو معنا شو ا دوی معنا چې تعلق دې ذکر سره نو فسالو چې اوس دې ځای تاسو د دینی مسلې کیږي تاسو ځکه کی د دینی مسلې کیږي چې راک پیغمبران چې مخکې راتل اجناتو که فرشتي وي که انسانانو نو دا تاسو ورته نه کې ډاکټر نه دا ډاکټر فیلډ نه دی انجینیر نه دستانو برنا نا آغا خلق چی پا دینی احکامو پا کتابو پوئی دی نو بیا مانا دارا چی فسألو اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون فسألو اہل الذکر بالبینات والزبر تپوسو کئی دا دانشمند خلقونا چی غی دانش لری دا دین دا احکامو ادلی کرو کتابو نو دا دویا مانا شو ادویا مانا شو چه فسألو آل الذکر تاسو تپوس قید آل ذکرنا ان کنتم لا تعلمون خب یا بدا بے زائدی بے بزیعتی ان کنتم لا تعلمون البینات والزبر کچر تاسو نپوئے گئے پخپلپ دینی افکام و کتابون و ماندے نو گے بسکے تپوس بکے دارا چاہنے سے سکوئی گی نا صحیح وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ أَمُنَا ذِلْكَرَ تَعْتَا الذِّكْرَ ذِكْر مُنْتَعْتَا نَا ذِكْرَ ایسا ذِكْر پھر یہ ذِكْر برس تو تفسیر کرو لِتُبَيِّنَ لِلَّهِ دَيْدَ پَارَ چِتَ بَيَعَا كِ خَلْقُتَا مَا آغَا كِتَابُ نُزِّلَ إِلَيْمْ چِ نَازِلْ شِوِرِ دُوِتَا موس اللہ تعالیٰ پیغمبر تاوی چِتَا تَا مَا ذِكْر در کرے دے ذِكْر میں لَتَ نَازِلْ کرے دے چِتَ بَيَعَا كِ آغَا كِتَاب چِ کم تاتا نازل کرے شوے دے نو کتاب چکم تا تا نازل کرے شوے دے قرآن دے خوص اللہ تعالیٰ وہی چھے دے ذکر پاساس بدے دے قرآن بیان کے تا قرآن وہ بیانے اور تشریح بے کے تسوالے پا ذکر باندے نو ذکر سے خیرے پتہ ہو لگے چھے قرآن نالا وہی برشی ہم پیغمبر توڑک لے شیرو پتہ ہو لگے دا دا قرآن نا علاوہ یو اضافی شی ہم پیغمبر توڑک لے شو چھے آغی پاساس پیغمبر دے قرآن تشریف کولا آغی پاساس ایسا کو پیغمبر د دې قران تشریف کولا هغه ذکر هغه پیغمبر سنت او حدیث دی دا ټول تبلیغ نو غم وحی هغه د وحی یو قسم دی وحی خفی وی ولا نو به دا ترجمه وکړو چې وانزلنا الیک الذکر امنا ذکر تا تا الذکر وحی خفی سنت او حدیث سنت او حدیث لتبین للناس دید پارا چت بیان کی خلق دا ما کتاب نزل الیم چی نادر کرشویر دویتا دا یو خبر شو ولعلهم یتفکرون ادید پارا چی دوی پدے کی تفکرو کی ستفکرو کی چی قرآن دا پیغمبر دا سنت او دا حدیث نبغیر نتشریح کی
ولعلهم يتفكرون چې دې په دې خبره کې فکر وکړي چې قران دا د پیغمبر د تشریح نه بغیر نه تشریح کیږي. قران دا سره عربی کتاب نه دی چې د عربو نه بسوکا ولې واخ وحکو د ابو جان نه تبوسکو ځکه ابو جان عربی خبرته کنه ورته ابو طالب لم ډیره خبرته ابو لهب لم ډیره خبرته ولید ابن مغیلہ لم ډیره خبرته اخر دې پوښتو هر دې سو شاعران نو شاعر د جبه جوی دا په جبه ډېر لوی عبور دی. اوس که مونږ وایو چې سادی بابا دا د فارسی ډېر ښه شاعر و خو فارسی ژبه ډېر ښه پوهېدنه دا خبره کې کنډکشن دی صحیح. فردوسی دا د فارسی ډېر ښه شاعر و خو فارسی ژبه باندې ډېر ښه نه پوهېږده. رحمان بابا دا د پښتو ډېر ښه شاعر و خو پښتو ژبه ډېره ښه نه ورتله. دا څه خبره ده پته ولګېد؟ نو اوس پته ولګېد چې دغه پوهېږ سو دیل عربی جب علی رخوا ورتلا خود قرآن تشریف دا صرف دا عربی جب پا دانست پانے نکی کی او حافظ علی رخوا یہ زبردست پہ استعارہ کرے دا حافظ چا کم حافظ شیر علی او کی عروس حضرت قرآن نقاب آگا براندازد عروس ناوی تو وی عروس تو وی ناغد قرآن تشبیح ورکڑی رسی سر ناوی سر ناوی محترم شید انسانی جبن کی ناوی محترم شید ناغد تشبیح ورکڑی رسی ستا قرآن تا ناوی سر چی عروس حضرت قرآن او دیتا او گورا چی وادوشی نو بیا دغه ناوی محترم ده او ډیره اهمه دغه لومبنه شپله چې دا نقاب د مخ نه لري چې اوس نه کنه اوس خو بی بی نقاب دا څه مې وشه مې لو کنه مې ولې ها چې یو مشاعره کېده ها څه کېده یو مشاعره کېده نو د مشاعرې طرحه دغه طرحه وي یو مصر وي نور شاعران ته کلام جوړه یا شعر ته جوړه نو تر ہے داوا چی اگر مانت شبے مانت شبے دی گر نمے مانت تر ہے سو نا اگر مانت مانت دا شیر بخرابے نا کم سے فلا خانا مالا غصر از میں شیر رب ربا چی اگر مانت شبے مانت شبے دی گر نمے مانت یو شاید را ناغوے ہلال عید چو عبروے عادل بر نمے مانت ہلال عید چون آبرو عادل بر نمی مانت اگر مانت شبے مانت شبے دیگر نمی مانت چه زما ده یار دا آغا آبرو دمر نری دی چی ایون دا اختر سپوجمائے دام زما ده یار دا آبرو پشان نشی پاتے کے دے صرف که افتا پاتے کے دے جی پاتے دیانش باو بیا کرتا شیگی متعید سوز چه لال عید چون آبرو عادل پر نمی مانت اگر مانت شبے مانت شبے دیگر نمی مانت مدرم شاعر آ رہے ناغا پا کسا ہوئے ویچ مسافر در سرائے کاروان اکثر نمی مانت مسافر رسیریا کی در سرائے کاروان اکثر نمی مانت اگر مانت شب ایمانت شب دیگر نم ایمانت سکا کو سفر کئی نا نو درین برا سیو درین برا نا آغا سو ہوئے آغا ویچے زنی زیبا و بے شوہر زنی زیبا و بے شوہر برونی در نم ایمانت اگر مانت شب ایمانت شب دیگر نم ایمانت اتی دیت خوش احران نو زنی زیبا و بے شوہر بیرون در نمی مانت اگر مانت شبے مانت شبے دیگر نمی مانت مطولو پرائز واغستو خو نوبل پرائز دے سلورم واغستو نوبل پرائز سلورم چی راگے نو اگر دیر عجیب شیر ہوئی اگر سوئی اگر ویچے حجاب نو عروسا حجاب نو عروسا مانا نوی نائے حجاب نو عروسا بردر شوہر نمی مانت اگر مانت شب مانت شب دیگر نمی مانت حجاب نو عروسا بردر شوہر نمی مانت اگر مانت شب مانت
شبه دیگر نه نو بھارت ویر دا نقاب و حجاب دا ناوی در کلچر حصوہ سر در پشتنوں نے ٹول دنیا در ٹول دنیا کامل کلچر یہ در شاہ صاحب رحمت اللہ نوامی سے الہیہ ہوئی نوامی سے در حیاء دارہ خبرم ہوا او در داسو والا کہ پتا مرغلر سے کولاو شی او دس صحیح نور دی وجنا حافظ ام دغا استعارہ کرنے دا صحیح ہوئے چی عروس حضرت قرآن نقاب آگا براندازت دے نقاب آگا بے غرزی عروس حضرت قرآن نقاب آگا براندازت کہ دار الملک ایمارا مجرد بیند از غوغا کہ دار الملک ایمان را دے ایمان دار الملک زرط ہوئی دے ایمان کیپیٹل سرے دار الملک مانا کیپیٹل کہ دار الملک ایمارا مجرد بیند از غوغا کہ دنیاوی غوغانا کم زرط فارغ ہوئی اگر تا خدای را قرآن پوئے وار گئی چل دنیاوی غوغانا کم زرط فارغ ایسا ہے دنیا دارا ہے کہ لگی آئی آجر تا پوئی گی قرآن بانی خبرہ زین کے دار نبی فرمائل چی وانزلنا الیک الذکر انا ذکر موتا تا ذکر ذکر موس کیپنگ ویو all these details ذکر نہ مراد بسی سنت حدیث تا پیغمبر پتہ لگے دام خدا طرف نہ دل دی دی وجہ من دیتا وحی خفی وایو سو ورتا وحی خفی یو وی جلی جلی مانا دے روشن وحی جیسو پر ریزرویشن دے لگی ابے ما خفی ذکر ابا انسپائر کیدا ابا دا کو جبرئیل امین نال حدیث او سنت دے پیغمبر تا انسپائر کیدا سب کیدا وَانزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ دید پارے تبیانِ خلق دا چناز شیر دیتنِ قرآن وَلَغَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ او دا دید پارا چی خلق دا فکر کی چی قرآن کریم تخپل تشریح کے دا پیغمبر سنت تا و حدیث تا محتاج دے امام وکیع دے امام شافی استاد دے وکیع بن الجراح رضی اللہ تعالی عنہ وکیع بن الجراح وی کہ ان القرآن يحتاج الى السنه والسنه لا تحتاج الى كتاب الله قرآن تخبل تشریح کے سنت محتاج دے سنت قرآن تا محتاج نہیں لیکن سنت کو تشریح دا سنت تشریح تشریح دا نو قرآن تخبل تشریح کی تا محتاج دے سنت تا سورة القیامة یو کم دیر شما پارا بات دا پارے ختم دونا دو سورة توڑا دے آیت نمبر شپارس ولس اتلس نلس پیدا مکو پیغمبر علیہ السلام تا قرآن چی برا دے دیکھو گورا پیغمبر علیہ السلام تا قرآن چی برا دے نترامہ تا کم دے لڑے آیت نمبر شپارس ولس اتلس و نلس جو وحی برالا پیغمبر علیہ السلام تا حضور علیہ السلام با دیاد اول دا پارا زرزر پیشے با گرزولا لگتا ہوں کہ چاہ کس سبا کفری دے استاد نو دیر زرزر نو اللہ تعالیٰ و تلاس مکتا بس خاموش پاسا لا تو ہر ایک مخوزوا تس خوزاولو ہے برکت موکتا حرکت مورکوا پا دی قرآن بانی چی بخپن لال تاجل بے دی دا پارا چی تا عجلتو کی دی بان لے پا یاد اولو کی دس مکو بس خاموش ناسیا ان غلینا تاکک سر پا مون لازم دے جمعو جمع قول دی قرآن پا زلستا کی پا دماغ استا کی نا منچ دا سمر علوم زکو مونگا کم زی جمع کو مغز کی زکو پیغمبر کم زی زکر زلکی صحیح شو دا مغز دا چیزا ڈسٹرب کی گی زڑا نا ڈسٹرب کی گی دا مغز دا علم چلے دا ڈسٹرب کی گی دا زڑا غا نا ڈسٹرب کی گی دا دی وجہ ایمان تعلق دا دماغ سر نا دے دا ایمان تعلق دا زڑا سر دے سوچی ایمان دا زڑا پکا سوٹا ہے برابر ہے اگا ایمان نخلاصی گی صحیح شو دا کم خلق چیزے ڈسکشن کئی چی پی مطمئن شن سوئی وجه خدای په خبره مو حرکت خدای په خبره کوم مطمئن نه دا پر ډیسکشن سره نه مطمئن کیته به کافر کې ایمان نه بخلا سيږي خبره وین کړه د ایمان تعلق سره ده سره او زړه سره چې کوم شی تعلق راشي
هغه بیا د چا په اعتراضونو باندې ختمی دي نه که ټوله دنیا د مخالف سړی ته کمپرومایز تیار نه ځکه خبره لکه وګوره دا خو یو اسانه خبره ده په دې خصوصا په امریکا کې بنده اوسېږي هر ځای دا شی د کولته لګه حیادارۍ د وجې کنټرول وي کنی کوم هلک یا جنای چې یو بل سره محبت پیدا شي صحیح ناغه هلک پلار ورته مینت کوي تره ورته مینت کوي اکا ورته مینت کوي عزیزان ورته مینت کوي مور ورته وایي یخ خانه داسې کوي یخ خانه د دې ملک ښځې یخ خانه امریکایي یخ خانه میکسیکایي خپله پښتانه به کوي داسې به کوي هغه هلک خبرې ته اړوز تیار قطعا نه هغه مرد ته تیار ځکه چې د دغه شی تعلق دماغو سره نه دی دا خبرې چې اپروچ کوي دا دماغو ته کوي زړه ته خو اپروچ کېږي نه او د هغې محبت تعلق څه سره دی د زړه سره دی صحیح بعض اوقات څوک کم عقل وایي یاره وایي د زړه خو ډاکټران وایي چې سوای د وینې پمپ کول نه بل څه فنکشن نشته موږ وایي دې معنا دا خو به الله موږ منو چې ډاکټران سو فیصد دي علومې ټول د دنیا خلاص کړي موږ به چې دې علم ته هم رسېدلي دي د ډاکټرانو خو چې کوم فیلډ دی تر اوسه د هغې فیلډ کې دا په خبره نه پوهېږي صحیح په یو سرخوږي باندې شک دي هېڅ پته نه لګي چې د دې سرخوږي کاس څه دی فرض کړل چلو ورځي دا خو مصیبت دی یو ورځ ټاینال خورا بل ورځ ټاینال کډنی کې مصیبت دی راکړه یو ورځ ایډول خورا بل ورځ نه ایډول جنرال سایډ افیکټ خراب دی روان صحیح بس پریسر پہ موقوف تھے کل انسر پہ اوکاڑا خطاشی کل اوبر اگاڑا خطاشی کل اپا ہدف لگی کل او نہ لگی موسلی نہ لگی صحیح نوس منگ ورتو چی خا دزڑو نور شنے سرتا اگا سر کی عقیدہ پہ رد گئی ہم پر یہ خبر بانے سیکلر خلق سے عقیدہ رد گئی چی دزڑو سوائے دو ہا دو بلڈ پمپنگ نہ بل سکار نشتا منگ ورد عقیدہ تعلق سر رد دو سر رد آئی وید منگ ورد خا نشتا ورد سر ویا منگ ورد خلق لیونی شیوی دیو تاسم لیونی دیو تاسم لیونی دیو زکر چی اللہ دا پارا L-O-V-E دا اللہ دا پارا چی تاسا کم شیئر جو کرنے امر دماغو نای جو کرنے ہم حضور جو کر رہے آئی لو جیسس آئی لو مام آئی لو آئی لو دس آئی لو یو ایس ایل صحیح نو اس دا لو دا پارا التا ایل او وی ای لکی نا بلکہ دا پرسن جوڑ کی زڑ جوڑ کی نو اس پتہ ہو رہا کہ تو پختہ روائی چلتا فنکشن ستا خبر دیں کرال اکثر مسلمان انسانی بدن گورم خدا نہ پیا دی سرجن دے گا انسانی بدن گورم اور خدا نہ پیا دی ڈاکٹر کدی ایس ٹی او دیندار نہیں دا ڈاکٹر میں آخر زیرے محبت عقیدے تعلق اب ایمان تعلق ضرورت سر ہے اور زموں گا ایمان مضبوطی کی سکھا نا زموں گا ایمان لگو دماغ خطرے لاندنا پیسے کدے لاند تیر شو بیا سڑے ہر قربانی کی تیاری بیا سڑی پر نظر کے اولاد کور وطن بدن زان جوان مال ہچ ایسے حیثیت نہ لی پیدا غیر پر ہر قربانی دیاری لکہ تاکہ نوجوان تاو گورا چیرے تاکہ نوجوان یو میکسیکائی جنہ سر پس کل کے محبت پیدا شا تو سر ورطا نغارے کا پلار دو سر نغارے کی آگا مور چی دا آگی یو خبر دا چرے پو ملک میں رد ہونا آگا پلار چی دا آگا مخ کی دا چرے سان آگستا صحیح اسی دا بس آوی دادا یا کاکا یا بابا زاڑو فاتح کی امنا دلتا رکور پریدا صحیح مور جاڑی وی
استاد دعا ورته وکړه موږ ټیک دعا ورته وکړو خدا شي ان طرف له موږ دعا دوره موثره نه چې دا ورته چلته ورس متنبی له خاجي به خبره کړل چې عزل الغوازل فوق قلب الطائح متنبی دا په دی عربی کې دومره مشهور شاعر دی لکه زمونږ په دا فارسی کې چې مولانا روم دی یا پښتو کې بابا عبدالرحمن دا عربی کې ډېر لوی سړی دی صحیح بلکې پرون دا عربی اخبار راغلی هغه کې مې کتل نه ده باندې په انهایم کې چې هغه سیمینار کېږي عربو سره ارنج کړی دی ما هلته لیکلي چې هو متنبی کان شاعر کل العصور متنبی دی یو زمانې شاعر دی هر زمانې شاعر دی صحیح دا هر زمانې شاعر دی ناوچ عزل الغوازل فوق قلب الطائح وهو الأحبة منه في سودائه فومن أحب لأغصيا لك في الهوى قسما به وبحسنه وبهائه مزت الدهور وما أتينا بمثله ولقد أتى فغجزنا غن ذرائه أغوي وفومن أحب لأغصيا لك في الهوى څوک لګیا دی ورته نصیحت کوي څه د خدای په قهر اخته یې تا دغه شکل ته کتلی دي ځان دې ورپسې وړ کړو ردش پور پسې جاړې فلان فلان اوس د دې محبت تعلق کلیوالي سره نه بس دا خو تعلق ته چې نظر پیدا شي اوسا بنده وای د ټول دنیا نظر کې بداسې بدرنګ بنده وینه خو چې څوک عاشق شوی دی ها مولا روم واقعیا کرکړې دی وی گفت لیلا را خلیفہ کاتو یې سیوی گفت لیلا را خلیفہ کان تجھے کس تو مجنون اس پریشان و غوی کہ تو سشے سارا پارد مجنون دا کیفیت تے از ہما کے از ہما خوبا تو افزون لیس تی سیوی بردہ کہ از ہما خوبا تو افزون لیس تی گفت خاموش چون تو مجنون لیس تی ساجی بخبر اکر کہ از ہما خوبات و افزون لیستی گفت خاموش چون تو مجنون لیستی وی دیدہ مجنون لگر بودی ترا دیدہ مجنون لگر بودی ترا جملہ عالم بے حضر بودی ترا بے حضر مانا بے احترام یعنی کہ استاس ترگیم دو مجنون ترگیم دو مقابلہ کی تورا دنیا بستا پر نظر کی بے احترام ہوا تور احترام بڑے چاہتا کو ماتا بڑے کو صحیح شو ناغت کوئی چه فو من احب لعاصیا لک فی الهوا قسما به و بحسنه و بهائه و قسم می دی پاغ محبوب چه دوار سو محبت ده دا محبت باب که ما چرم ستا خبرم را کری او زمان پلاره یا او زمان موری خدا برات کن پاغ محبوب می دی قسم دی ولی قسما به و بحسنه و بهائه زمان دی پاغ قسم دی داغه په حسن مې قسم وی داغه په معنویت مې قسم وی ا انتها ده صحیح ورپسې څه وی و مدد الدهور و ما اتي نبي مثله په زماني تیر شوی زما د محبوب په شان محبوب پیدا نه کړ ولا قد عطا فغجز نغن نظرائه بیر خلق داوی ولا د جزم خپل خو زما د محبوب مقابله چاونه پېښوا صحیح اور پسې اخیری وی د مور او پلار ته چو ولې دا تاسو تعنی یو دا سخت خبرې یو دا ملامتیا او دا ټول په ما اثر نه کوي وجه وی عزل الغوازل فوق قلب الطائح وهو الاحبۃ منه فی سودائه اذا تاسو کوم خبرې ما ته کوي دا د ما د زړه په دې سطح باندې په پاسه ګرځي راځي کوم ځای کې د زړه په دې سطح ف او هر چا محبت ته محبوب ته غل زړه کې دنه نه وته د هغه طرف دا خبرې تشکیق نه انسان سره دی هغه باندې د بلازوین صحیح نیلا تو ہر ایک بے لسان کل تاجل بے ان غلینا تاک اکثر مغبان لازم دے جمع و جمع کول دے قرآن پزرستا کے و قرآن و او دی رسائت استا پجبا یا دے تکرار بے اتاتا قرآن مانا دے تکرار نو پیغمبر علیہ السلام تا جبریل امین ہر کال پر رمضان کے براتو چې څومره قران به تر اخر رمضان پورې نازل شو هغه به ریویژن کو څه به کوړه ریویژن به کو ریپیټ کو به ورته فایذا قرانا او کله چې مونږ دا قران ولو یعنی جبرئیل ولی فتبع قرانا
نو تو دیکھو گوڑا دو دے اتباع مانا را کنسنٹریٹ سشی کنسنٹریٹ دے فالو کا وہ کنسنٹریشن سرا دو ریسائٹل یعنی مانا دارا چی دو کمپیوٹر بٹن دے دباؤ کا دے کمپیوٹر بٹن دے دباؤ کا چیزیں کار کئی ریکارڈنگ شروع کی صحیح اللہ تعالیٰ ورطا ہوئے چی بس صرف کنسنٹریشن کوا چی کنسنٹریشن کے التا پس پر لگیا دی فیڈنگ کی جو اللہ اب لگیا رہے سیڈی جوڑی گا آٹومیٹکلی ریکارڈنگ شروع دے فتح ہے قرآن سم علینا بیانا ابیا تاکہ سر من بانے بیان ہو تفسیر ہو بیان دے قرآن لازم اللہ تعالیٰ وقت چیو خوب قرآن رکھی کے دم سب حکم قرآن پر دستا دا سیڈی دسور ٹائم ڈیپینڈ لگا سور بھائی ات ساتھ دا ات ساتھ جب کمپیوٹر کے اچھے نو سور ٹائم کی ریکارڈنگ کی ہاں اس پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تھا در قرآن ریکارڈنگ بدل سے شروع جبریل امین و فارسی میں نے سراغ ہے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا تو سورہ انعام وہ لوئی سورہ شروع کا یہ گھنٹہ ہے پتہ ہو لگے گا اس خبر دین کے رن فیضا کرانا فتب قرآن جبریل امین بڑا گئے بس وہ یہ دو دقیقے بوئے لاڈا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام میں شروع ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم دری کھڑے تو بشے ہو بس ریکارڈنگ میں شروع ہو اور دیو جی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دو قرآن پر تلاوت کی چلی ہو تو ہم خطا شیو نے نجوان کی پتہ لگے گا ذکر چاہے دماغ ہو نہیں آتے اب وہ سیڈی والا لگے چلے گا نو سیڈی کو ستارہ کم انداز لگو لے گا نو بس خو هغه هغه شی دی خو زه هغه دفاع نه کوي هغې نه خبره خو نه هېرېږي دا اوس دې کمپیوټر سره دا خبره ډېره ښه اسانۍ سره په ذهن کې راځي په ذهن کې راځي دا وګور فَإِذَا قَرَأْنَا فَتَّبِ قُرْآنَا کَلَچِ مُنْلُلُ دَا قُرْآن تَفَالُو كَوَا قِرَا عَدَّدِ سُمَّ إِنَّ غَلَيْنَا بَيَانَا عَبْيَاتَا كِقْسَا مُنْبَانِ بَيَانَو بَيَان دَ قُرْآن لازم دے نو اس پتہ لگے دا چھے اللہ تعالیٰ قرآن کریم خود پیغمبر ضرورت ور فیٹ کو بے رسط ورطا دا قرآن بیانم کو رسط ورطا شکو دا قرآن بیانم اللہ تعالیٰ ورکو نو بیان پس شکل کو دا پیغمبر حدیث و سنت سشے دا پیغمبر حدیث و سنت دا وجہ دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ہر یو خبر ہر یو خبر اور دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ہر یو عمل دا پا دین کی حجت دے دا پا دین کی حجت سورہ نجم وشتما سی پارا پردام والنجم قسم دے پستور باندے پتہ لگے گا والنجم قسم دے پستور باندے اذا ہوا چکل دے پروزی غائب شی کلچ دے پروزی او غائب شی نو دیکھو گو مشرکین مکہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام باندې یو اعتراض وکاو وی ټیک تاسو ته جبرئیل الله فار ایگزامپل 2 منټه یا 5 منټه نو تر دې خو بلې مونږ دا 5 منټه د ټیکي دا 5 منټه څه ته ټیکي صحیح خبرې کې خو چې جبرئیل دې سپیر شي او هغه نه راځي بیا ته ګړې وړې وای چې هغه دې سپیر شي ها نو بیا خو ته ګایډ نه یا تر کې ګړې وړې وای ورته شیطانانو کا صحیح او دا هغه مشرکانو خبره کوله چې چا د شعرا ستوري عبادت پکو شعرا یو ستوره ده خاص شعرا دا غي عبادت پکو صحیح الله تعالی او فرمایل اچھا چې د نظرون نشه پناشي نو سړی مس گایډ شي چې نظرون نشه پناشي نو سړی مس گایډ شي نو دا تاسو کوم چې د ستوري عبادت کوي یو ستوره پر ستوره په نظر راځي تر هغه خو تاسو گایډ دی خو چې د ستوره دې سپیر شي تاسو خو دې خزا منشي خبر دین کراله څنګه خزا به داس مثال ورک وان نجم اذا هوا قسم دې پستور باندې چې کله دې پروزي پروزي معنی غائب شي
ما ظل صاحبكم نخ گمراہ شوے دے دا ملگر استاسو پیغمبر علیہ السلام وما غوا انے دا غوایت شکار شوے دے نو دوشے نے دیو تو وہی ضلالت دا دوڑو لکے او یو تو وہی غوایت ضلالت یا ضلالت دا پا جہالت مانے بناوی پس مانے بناوی جہالت مانے یعنی سڑے پا خبر نہ پوئے گی سڑے پا خبر نہ پوئے گی او غوایت دا پا عناد او دشمنائے بانے بناوی دا پس بناوی پا عناد او پا دشمنائے بانے بناوی نو ضلالت آغا غلط خبر دا چی سڑے دا جہالت دا وجہ گئی ضلالت آغا غلط خبر دا چسڑے جہالت دو وجہ کئی خو غوایت آغا خبر ہے سڑے دشمنائی دو وجہ کئی خبر غلط دا سڑے بھی کوئی کی جہ غلط دا خوو لے کئی زکالتا آجی غنی سڑے نا لگی دا آغا سائیڈ نا مضبوطا لگواری نا آغا جانب مضبوطا اول لگواری نا لگی آرے دے قصدان غلط خبر ہے پو دشمنائی کئی صلی اللہ تعالیٰ و فرمائی سیدہ پیغمبر نا چرے پا جہالت غلط خبر ہے نا پا عناد غلط خبر ہے نا بزند غلط ہے بشین نے یہ سڑے پہ جہالت گئی یہ پزت گئی یہ پہ جہالت گئی یہ پزت گئی ما ضل صاحبكم وما غوا ندے گمراہ شے ملگر استاسو وما غوا او ند غوایت شکار دے وما ينطق عن الهوى نو در پیغمبر علیہ السلام اعمال دی چھ در پیغمبر علیہ السلام کم حرکت کئی پہ جہالت بانے غلط حرکت نہ کئی پہ زد بانے غلط حرکت نہ کئی اس پتہ لگے دا چھے دا پیغمبر طول اعمال صحیح دی دا پیغمبر طول اعمال او طول افعال صحیح دی دا دے لکھا صحیح اللہ خانہ دا پیغمبر طول اعمال او طول افعال صحیح دی او مخی آیت نمبر دریم او سلورم وما ینتق عن الهوى ادا پیغمبر خبر نہ کہے دا خواہش پہ بنیاد باندے دیر ڈیزائر پاس اس ایول ڈیزائر پاس اس بارے خبر نہ کہے راندنے آیت خدا ہوئے کہ دا پیغمبر کم حرکت گئی نہ نے پا غلالت گئی نہ پا غوایت گئی اس وقت پسی ہوئے کہ دا پیغمبر کم خبر گئی پا خواہشی بلکل نہ گئی پیغمبر سے کم خبر گئی پا حیوانی خواہش بانے بلکل نہ گئی حیوانی خواہش آگئی سری بانے ناروا خبری گئی وما ینطق عن الهوى دے خبر نہ گئی دا ایول ڈیزائر پاس آزبانے ان ہوا الا وحی یوحان دا مگر وحی دا چی دتے وحی کولشی نرہ دا خبرہ مگر وحی دا یعنی دا اعمال اور دا اقوال دا تولا وحی دا اٹھو دا سرہ دا تولا وحی دا او پا دے وحی باندے دا دے قرآنی وحی تفسیر کی گی پا دے وحی باندے سکی گی دا قرآنی وحی تفسیر کی گی واپس پر سبق دا اس مسئلہ واضح شو چی کتاب الحکمت آیاتو دا کتاب عظیم الشان کتاب دے حکمت آیاتو دا دے کتاب آیاتو نا دے اکمت دکرے شوی دے سم فصلت اب یا دا غیلا تفصیل بیان کرے شوی دے ملت الحکیم الخبیر دا جانب دا اللہ نا چی حکمت والا و خبردار دے اللہ تابدو اللہ اللہ دا اس مضمون دا دی کتاب دے دا سجد دے چھے قرآن سے روکی گی دے سنا چھے دا خدا نالا والا بلچا بندگی بن کے ہوئے اور دا قرآن انتہا سرا چھے دے مقصد تا دے ورہ سے چھے بندگی بے وازد چاہ کے اللہ یعنی قرآن دعوت ورہ کہی دے چھے بندگی بے وازد دا اللہ کے چھے قرآن بانے عمل کے نتیجے بے سی یہ دا اللہ بندگی کو ہوئے کیوں دا اللہ نو پتہ ہو لگے دا چھے بس دا دین اساس او دا دین حاصل دا دے چھے شروع کی گی دا خدا رہ بندگائے نا ختم کی گی دا خدا بندگائے بانے صحیح مولانا ڈیرا جی خبروں کا چ علم بس یک نقطہ باشد اے پسر او دا یو نقطہ پزین کی نرا دی دا خلا چ دمر مدا علمون حاصل اس طرح پر چ پد یو خبر پوش دا دمر تک دو سر پر دے نہیں یہ خبر دے پر چ علم بس یک نقطہ باشد اے پسر بس یو نقطہ دا خدای بندگی چلی بانے پوش علم بس یک نقطہ باشد اے پسر خواندن بسیار باشد درد سر خواندن بسیار باشد درد سر او ای دیر چلگل نے سلیم آئی صاحبی را جی خوز پر دا یو خبر مانے زان کوئی ہو دا دیر لست ہواری لست ہواری
نہ داخل بگدے پرداش پنزوز کا لکھر کن ام شاید چلے حفیظ دنے کی صحیح دے وجہ نہ خوب سادی ہوگی چے دفتر تمام گشت و بپایا رسید عمر سوے چے ٹول لائبریری میں ختم کر او عمر میں ختم شو چے دفتر تمام گشت و بپایا رسید عمر ما ہم چنی در اول وصفے تمان دا ایم ہمانگا لا تروسا ستار ذات پا حوالا بانے او اللہ پا علب باتا ساکے لگی آئیو دم مدم علم حاصل کر خلا استاد ذات پا حوالا بانے سوائی علب باتا ساکے ما ہم چنی در اول وصفے تمان دا ایم سیف اللہ خانہ ادری کر ما ہم چنی در اول وصفے تو ماندہ ہے دفتر تمام گشت و بپایا رسید عمر ما ہم چنی در اول وصفے تو ماندہ ہے اور سادی برزائی وی ویچ ما ہر چے گفتا اند شنی دے مخوان دے ایم گفتا اند ما ہر چے گفتا اند شنی دے مخوان دے ایم ادھنے کسے پڑا خانہ سلامت اولے کو ما ہر چ گفتا اند سنی دے مخوان دا ایم اس دولے کو الا حدیث یار کے تکرار میں کنم الا حدیث یار کے تکرار میں کنم اگوی خلق جو سورہ خبری کری دی من کا اوری دلیم دی لستلیم دی الا حدیث یار کہتے یار اس میں اگنور کری البتہ یار خبر اگر بار بار تکرار ہو خلق جا بانے ارہ بانے دا قرآن میں بانے خلق بار بار تکرار ہو چی خلاص کو بیا شروع کو چی بیا خلاص کو بیا شروع کو نیم القرآت دا لنبرای مصر دا سنے دا سفلا خانا دا لنبرای مصر تاو سلامت دوارا سی کئی چی ما ہر چی گفتا ما ہر چی خوان دا ایم دا سر ما ہر چی خوان دا ایم فراموش کر دا ایم اوڑاندنے مصرہ دا اوڑاندنے بانے کر خراس کلا اور ختم کر چی ماہر چی خوان دا ایم فراموش کر دا ایم اللہ حدیث یار کے تکرار میں کنا اس لگے دا ماہر چی خوان دا ایم فراموش کر دا ایم نمچہ صبح کتاب اللہ لستی دیا مطول ہیر کری گی یار خبر دا سلا در ابانے کو گلے گی دا نہیں رو دان صحیح یہ سر ایمان تھا قرآن سر ایمان بندہ ایڈیا لائجی میں خبرہ کرے کہ تاز خواہی داشتن صحیح اللہ خانہ من دا ورود سنو لے لیسا چلے لیتا ورود ہوئی نسر امدہ تابعیم کرے کہ ورود کی گا نا تا فرسیدی روی لے گا نا ہاں وے تا تو خواہی داشتن گردا گہائے سینرا اوڑی کہنا تا تو خواہی داشتن گردا گہائے سینرا کد سینے داونا تازہ ساتل گواڑے تا تو خواہی داشتن گردا گہائے سینرا گاہے گاہے باز خا ایک سے پاری نرا دزڑا کی سب کرا کنا بیا تا لکے گاہے گاہے باز خان ای قصہ یہ پاری نرہ تا تا زکان فیولی کانی سلامت تنوان سن سلامت لکھا شیئے لگیا رہے لکل گئی ولا آخو سر پلتے ہو کلک ورکی پر پل کتاب کی سب پر رکھنا اگر دلال تائم نوشتک نیسی بیا سو اخو خی نو بس آگا شیئے پکی رہو بس ایک بات اس رس مو لئی جی وقت تم لئی وائلم گاڑی کے نا یہ وہاں سے یہاں سے کارکن کو مگر اچھے سے
تو بل چا سره دې کتا تر بل سره دې یو نه چې په کومره باندې ته نه پاره کاغه مسلمان نه دي نو مسلمان نه دي اللہ تعبدو خبر دا کئی دا قرآن اللہ تعبدو چی عبادت بنکوئے اللہ اللہ مگر دیو اللہ اللہنی تاکی سرز پیغمبر ہوئے علیہ السلام اللہنی تاکی سرز لکم تاسو تامن حد جانب دا اللہ نا نزیرن وارنگ درکون کے وہ بشیرن بشارت درکون کے وانستغفرو ربکم از تاس تدعوائیں چھ بخنو غوارے دے پروردگار پلنا سم توبو الے بیارو جھوکے اللہ تعالیٰ تا یمتعکم متاعا حسنا اللہ تعالیٰ بتا سلا نفع در کے خیستا نفع الاجل مسمع انجائیمنٹ بدر کی خیستا انجائیمنٹ انجائیمنٹ بدر کی الاجل مسمع تر فکس ڈیٹ پورے انجائیمنٹ خطول کریں خود چا خیستہ بھی چا شائستہ نہیں شائستہ بہ آگے جس لے وقت مطمئن بھی شائستہ آگے جس لے وقت مطمئن وَيُوتِ كُلَّذِي فَضْلٍ فَضْلًا وَاللَّهَ تَعْلَىٰ وَرْكَئِ كُلَّذِي فَضْلٍ حر دا فضیلت مالک لفضیلت داغ وَإِن تَوَلَّوْا اَكَ تَعْسُ مَخُضَرْضُ فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ نُتَاكِسْ فَرَزِيَرِ گَمْتَاسُ بَانِ غَزَابَ يَوْمِ كَبِيرِ دا غزاب در وزلوئینا اب یوم آنا وَيُوتِ كُلَّ ذِي فَضْلٍ اللَّهَ تَعْلَىٰ وَرْكَئِ حَرْضِ حِسِ مَالِكَ تَفَضْلُ حِسَ دَاغِ اللہ تعالیٰ وہی چھے کم شہمی چھار پارا مقرر کرے دے ناغب آغتا ملاوی گی نو دیر دقی حسیخ پلی مقدر دے پارا کفر ولی گئی دے دقی دے پارا گمراہ کی گی ولی دے دقی دے پارا بیدین کی گی ولی خدای چھے کم فیصلہ کرے خبتا تاسم ملاوی گی نو اللہ تعالیٰ تک مکر نے چھے داغا مقدر اسی دے پارا تک گمراہی کے بیدین کے دین کے خدای نمان ویوتی کل لذی فضل فضلہ چھے خدای سے مقرر کری دی داغی خود دین سرا بی دینے سرا تعلق نشتا خود تکمیلی مسئلہ دا نا اللہ تعالیٰ وی تب بھی اولی دی دنیا دار ہے دور لی ونے کھڑے چھے داغی دا پارا گمراہ کے گئے داغی دا پارا دین پرے دی اور بی دینے کے ویوتی کل لذی فضل دا عقیدہ برابر اور دل مشکل کار دی کدا عقیدہ وزر برابر شو بیا اس مشکل نشتے جوان کی صحیح خود منگا عقیدہ نہ برابر ہی منگو نہ نہ حکم دا مستقائم ورکوم جاب میں خطا کی گی کہ مستقائم ورکوم دا بزنس میں خطا کی گی دا پیسے رہنا خطا کی گی کہ درس تا ٹائم ورکوم بیڑے میں غرق کی گی نخواہ خبر دارا چھے دا دنیا کما پیدا کوم چھے لگے دا پارا دین لے بیڑا غرق کم اللہ تعالیٰ ویوت کل لذی فضل فضل پیسے رہا خما کرے دا already it is done اب پیسے رہا already اب چکی گی ناغا وخا مخا مطلع غیر پارا کافر کی گولی یا گمراہ کی گولی وَيُوتِ كُلَّ ذِي فَضْلٍ فَضْلًا وَإِن تَوَلَّوْا أَكَتَأْتَدَيْمُ وَإِن تَوَلَّوْا كَتَاسُ مُخُبُرْدُ نُزِيَرِيْكَمْ تَاسُ بَانِ غَزَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ دَ غَزَابَ دَرْ وَزِلُوِدَ إِلَى اللَّهِ خَاسَ اللَّهَ تَا مَرْجَوْكُمْ واپس استا سدا وَوَهَ لَا كُلِّ شِئِنْ قَدِيرَ عَدَى اللَّهَ تَعْلَىٰ سِزْبَانِ قَادِرِ دِ دیر پر الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى صحابه وعلم إلا أمر من رحمنا بقرآن زلنا وذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا من ما جعلنا فاسكرنا تلاوة وعنا عبد الله